څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شوی الله مشلر الله مزکامونه ټوخي انور بل غمونه شکا توبه شه دا ګرو موږ نن په خو حلوا روشه په خو بران چلای دا موږ لکه مړ چې بران وسی باس بلا پلاو دی لا روشي دی او وړو چینی ډکه روشه په خا کې یا او بیا وای بس نه به پروا کوي هیڅ شي خوراک چې مو خړل اچھا چینی وړي مو راچله دا مو ور پسې بلدا ادم وسای پسې کړی دی د وسای نه د ته بن چوي بوج مروت هو ډیر مزدار وسای جوړي خیر داسې موټی چې چټینګ کیا ګړې وای سم به خرچایي بزنس ونه جوړی شجلوي پیسې بغټي موږ ول دور ګران کوي توبه خو بس دا ښه خبر ده بزنس وومني اچھا دا ګورو موږ ول لګا نست بخاره کمرې چې دا ځکه چې موږ تل بخاره وال پیپونه وچندو تور کیو نو باسو بهرحال دا ګورو سپېته مې وی پی مزدار خوښه ده کنه ادا تاوړې به ایګنور کوشا تاسو به ایګنور کوو نو خیر تاوړې به پچیر نیولې کسی می سے به پچولو خو دې آی ډونټ کیر جو ہے وہ ہے سو ہے اچھا دا ګورو دا غړي چې کله چینی پچولې سلا غړو چې دا سه دوره هات پورې سوجي مو تلم د کړې دا اول نو سپ داورا چو سیمپل بس مشپل چې برانی زمای به دا حلې پخې او راګانی به پخې امړي چې توبه به پسې پخې الله مو دې ما شادا لاړه سوجي لم دا خسته مو چې اول نه مو راچله بس دې بعد اوس په کار شوري سي اصل کار دلته بچو کسانو ته بدلیږي دا بټوله ټکای ځکه چې دلته سوجي به پورې وزي بل دا چې زر به ټکاوي به لاس تړای سي بس به وچو کسانو ته بدل سي به په حق کې اوس ما په حق راوسه به مې نور ورکړه نور ته باري مې ورکړه ګورو لا هسپینه په چپاته د سوجي دا به نور سره کو مزدارا بس چې برانی زمای کلای دا حلوا سی چای سی ماحول برابر سی زبردست پس داره په خاصله کناغه کسان چې سلا چوای چې حلوا نه در جسپینه په خای چشته په خای او ما دا الاړه پس دا پلان دا ډینګ دا را مختصو نن به اوس جیرو خو چې کلی چې په خای خو به راسي کر مروت وال ته ګورو نن اوس هغه مروت سره حلوا کښلې مزدار دا لاړو ممپلی بس پین کې په وا بچا کم ممی جان یا کم ممپلی خو ممپلی ول خراب خان کې پچې کښلې دا کنه مزدار زبردست په بخاری بهترینه واو دا لګي دا کیسه میسیا چیګه پاس ټیټه ال اسمانه دیره وره دا مروت وال سټایل جارداچه دا بهترینه حلوا مزدار زبردسته اوتنټیک اوریجنل ریسیپی مروت روشه والا دا مشپلا هر کور چې وتا وړي تورا موږ خو خیر دانش کې ډیر وی آی پی تا وړي دا توبه اسپیتا هر کور کړي خپلای بس به حلوی چې پخایه ادا ګورو زیت شو گرین ټی سره چای سره نه خروین چای چې کیفینی پخې چي کیفین ډیهایډریشن جوړیا سي زمي چې چوکو بنه شي اوس پتا سو آی ته چوای چوکو می کیسه دې پر لکه کړه شاده سیدو کې جزاک الله حافظ